کوم پل کې چې قرار لرو دا 15 پل دی 15 منزل ته راوختو. زره متره مربع جوړ شوی او 22.5 جریبه ځمکه کېږي. د دې لپاره یو 2 کلن او 15 کلن کښت ده. 2 کلن د عامو خلکو لپاره ده. ښایسته او ښکلې منظرې او ښکلې ابو هوا د کابل شمال لوري. د کابل شمال لوري دا شهرکي لالا دی. د دولت لخوا ښکلي او په زړه پورې سټنډر اپارتمانونه جوړېږي. په څو هکټاره په څو جریبه ځمکه کې به جوړېږي. کومو اشخاصو او افرادو ته به توزیع کېږي. په څو قسطه به وي. په کابل کې شهرکونه جوړ شوي دي خو غیر معیاري او غیر سټنډرډ. یا په خپل سر کورونه جوړ شوي دي او یا یو بعضې شهرکونه چې جوړ شوي دي د ښاروالۍ له لورې پې قوي نظارت نه دی شوی. هر څه چې قراردادونه شوي د کاغذ پر مخ پاتې شوي دي. آیا دا شهرک به هم په هماغه شکل وي؟ شروع کوم په نامه د لوی او لایزال ذات زه صاحب الله صافی درته د کابل په نوې بڼه داسې یو ښکلي ګزارش د شهرک لالا څخه لرم چې ډېر به تاسو ته هم جذاب او دلچسپي او موږ ته هم چمن. هیله ورزو مې دا ده چې ټول به روغ جوړ خوشحاله صحتمنده او د صحت جامې به مو په تن وي. ښکلی شهرک ښکلی ګزارش درته لرم. په دې شهرک کې ډېرې ځانګړتیاوې په نظر کې نیول شوي. ډېری دوستانو پکې سرمایه ګزاري هم کړې ده. د چا لخوا جوړېږي، کومو اشخاصو ته به توزیع کېږي، په څه رقم قسطونو، کومې اسانتیاوې به پکې وي. راځئ یو بعضې ښکلې ښکلې منظرې د دې شهرک را سره وګورئ. بیا به د دې شهرک د اپارتمانو داخل ته لاړ شو او سره په څنګ کې به د مسؤل انجینر سره هم لنډه مرکه او زړه خواله لرم. ارزومند یم چې تر اخره پورې مې ملتیا وکړئ او احساس ته ستومانه یې ونه کړئ. دوستانو ورزو د اپارتمان داخل ته چې دلته د ساختو ساز لاندې دی. لومړی دې اپارتمان سر ته خیږو او بالاخره به یو اپارتمان چې هغه کاملا جوړ شوی دی د هغې ویډیوګانې او تشریح هم در سره شریکوم.
دا پارتمانونه دوستانو د لیفت سیستم هم لري او لا تر اوسه پورې کامل شوی نه ده. البته جالبه خبره خو پکې دا ده چې ډبل لیفت سیستم لري. هغه د ډبل لیفت سیستم نه بیا وروسته د انجینر په خپله تشریح کوم چې د طرحه نه لیفت سره کوم کیسه ده. کوم پول کې چې قرار لرو دا 15 پول دی. 15 منزل ته راوختو. خواوشا ښکلې منظرې او منطقې خو به ولي جان درته ښودلي وي. ښکلي کلیپونه نور هم لرو. د خیره د خپرونې تر پایه پورې کومه ملتیا را سره وکړه هغه به هم را سره یو ځای وګورئ. دوستانو واقعا چې احساس د خوشحالۍ کوم څلور خواو ته چې ګورم ډېره یو ښکلې منظره ده. ښي طرف ته نړیوال میدان، تر شا مې د عربانو شارک او ورسره په څنګ کې کیڼ لور ته چې ګورم پخوانۍ قصبه. ځینې دوستان به یې د نامه سره او د دې منطقې سره اشنا وي او کوشش کوم چې یو ځانګړې خپرونه د کابل په قصبه کې هم درته چمتو او ستاسو تر درانه حضور یې در ورسوم. او دوستانو مخامخ چې ګورم نو منظره خو ډېره ښکلې ده او ډېرې منطقې مخې ته پرتې دي. خو په لنډو ټکو کې به ووایم چې د ترخیلو تنګی ورته وایي او د ترخیلو د تنګي نه اخوا ته د څرخي پله د کابل ښار صنعتي پارک موجود دی. نو ښکلې منظرې ښکلې منطقې دي. دا شارک د دولت لخوا په ډېر جدي څارنه او په چټک شکل باندې جوړېږي. ملتیا مې وکړې ډېر څه به راسره په دې شارک کې ماشینرۍ هم په کافي اندازه باندې مصروف د کار دی. خوشبختانه باید ووایم چې ډېری دوستان زموږ افغانان وروڼه هم دلته په دې ساخت و ساز کې په کار کولو باندې بوخت دي. یوه مړۍ حلاله ګوله همدغې طریقه هم د دې مزدورۍ له لارې پیدا کوي. زه تکرارا په یو بعضې اقتصادي ګزارشونو کې ټینګار په دې کوم چې په ساخت و ساز باندې باید ډېر تمرکز وشي په خاطر د دې زموږ په هېواد کې د هېوادوالو تحصیلي کچه ډېره کمه ده. یعنې په مجموع کې ټول تحصیل یافته او تعلیم یافته نه دي. نو د ډېرو هېوادوالو تمرکز د دوو لارې نه د یو مړۍ روزۍ د پیدا کولو وي، یا د بزګرۍ د دهقانۍ د لارې نه او یا هم د لاسي مزدورۍ د لارې نه. دهقاني او په بزګرۍ باندې چې کوم دوستان اخته وي خو باسې مخته وي، خو دغه د په ښار او په بازار کې چې کوم دوستان اوسېږي د هغوی لپاره دغسې پروژې ډېرې حیاتي ښکاري. دې کاریګرو د جملې نه به یو کاریګر سره هم لنډه زړهخواله وکړو، بیا ورځو مسؤل د دې پروژې چې دی د هغه سره لنډه مرکه کوم. هغه سوالونه او پوښتنې چې مې په انانس کې در یادې کړلې د هغې نه به زیاتې پوښتنې د مسؤل انجینر سره وکړو چې تر څو ټول معلومات او جزیات د شارک په هکله ځینې راواخلم. نو دوستانو ورځو د یو کاریګر په لور. بیننده‌های نازنین، از جمله کارگرها همراه کاکا مصاحبه می‌کنیم. سلام کاکا جان، خوش آمدید. صحت خوب است انشالله. خوش باشید، زنده باشید. اسمتان؟ جان آقا. اینجا مصروفی بدون کراچی بردن و آوردن دیگه چی مصرفیت داری؟ کار میکنه، والموتربندی میکنه، ولدکاری میکنه، کارای جشنی میکنه، گفار میکنه، سیمتایی خالبانی اجرام میکنه. چی کارا یاد گرفتی در این کارا؟ در این کارا فعلا فلزکار است، فلزکاری کنیم. خودت فلزکارم هستی؟ فلزکارم هستم. زمینه کدام کارا دیگه با شما مساعد شده در این شهر؟ در این شهر فعلا خالبانی هست، کار کنیم، سرتون کار کنکریتی گفاستم. بعدش سیمتایی کارام میکنیم و از چند فیصد راضی است از این کارتان؟ فعلا 100% راضی هستیم. 100% راضی هستید. سابق در کشورهای خارج کار کردین به خاطر کار کردن اونجا رفته بودی، سفر کردی نکردی؟ رفته کجا رفته بودی؟ ایران رفته. ایران رفته بودی. چی تصور داشتی وقتی که به افغانستان میری مگه ایران در افغانستان من کار در کشور باشه، مثلا اگر
ایران اگه 50,000 افغانی درآمد در ایران افغانستان 10,000 ما 10,000 خوش است. در افغانستان از کار باشه درآمد باشه ما در افغانستان خیلی خوش است. سرمی معاش و پیسه گزاره اخلو عیال اولاد میشه؟ میشه اگه کار دانی باشه کار باشه مردم کار به دولت زمین کار مساعد کنه ما پیسه همدیگه روزی باشه. از دولت چی تقاضای داره در مورد سخت ساز مسلمین و اشتراکان؟ دولت تقاضا میکنه که بخاطر دوستی بخاطر کار باشه کارهای ضروری کارهای دنیوی باشه کارگرها برای اینکه دارن کار بکنن بخاطر مردم کار کنن زمین کار برای مردم مساعد کنه نمیشه. جوانانی که به خاطر کار کردن بیرون از کشور میره به اونا چی توصیه داری؟ با اونا کار در افغانستان زمین مساعد شد کار کنن افغانستان کار کنن کار بهتره در شرطی که زمین کار مساعد شد. اگر هیچ کسی روزی نیست بخیر باشید. بخیر سلامت زنده خدا په په دې امید چې اسلامي امارت دغه سي حیاتي پروژې نور هم د کار لاندې ونیسي چې ترڅو زموږ هغه ځوانان هغه ملي سرمایه چې د خارج د هیوادونو ته زړه ښه کوي په دغه سي زړه بوږنونکو لارو باندې د خطرونو ډکو لارو باندې د یوې مړۍ حلالې روزۍ د لاسته راوړلو په خاطر ورځو د مسؤل انجینر په لور د پروژې په هکله ځینې معلومات دوستانو خوشبختانه باید وایم چې د دې پروژې مسؤل انجینر عامر د پروژې را سره یو ځای مل دی مخکې مې په اناونس کې د تاسو سره ډېرې پوښتنې شریکې کړلې هغه پوښتنې به د انجینر صاحب سره مطرح کوو او ټول جزئیات او معلومات به ځینې اخلو په لومړي سر کې به د انجینر صاحب سره تعارف او پیژندګلوي وکړو بیا به ورشو پیژندګلوي او د تعارف د دغه اپارتمانونو د شارک په طرف سلام انجینر صاحب ستړي مشي وعلیکم السلام تاسو ستړي مشي قدرمن شیخ خدای دې ژوند دی لره انجینر صاحب د ځان پاک لره راته ولوایي شفیق الله جبار خیلم د لالا خرګوټي د امیر په صفت باندې د خپل دنده مخې ته وړو ډېر ښه انجینر صاحب ستړي مشي ورکړی درته خپل چینل ته مننه خیر سم الله مو قدرمن لره نور اختیارات ستاسو خپل دي چې له هره ځایه تشریح د دغه اپارتمانونو په هکله باندې شروع کوئ نور زموږ میا کوو کمره ستاسو په خدمت کې انجینر صاحب مننه قدرمن په دغه ښارګوټي کې تقریبا 10 بلاک دي چې په 15,000 متره مربع کې جوړ شوی او 22.5 جریبه ځمکه کېږي او یو بلاک چې دا 15 منزله ده نو په یو منزل کې 4 رهایشي اپارتمانونه دي چې د دې اول یعنې تاکاوي چې ده د یو سټوریج لري ګودامونه دي او اول منزل نه تر 15 منزله پورې رهایشي اپارتمانونه دي موږ تاسو دا کوم ځای کې چې موقعیت لرو نو دغه عمومي دهلیز ده او په یو دهلیز کې 4 اپارتمانونه دي 2 دانې زینې لري چې یوې درې مارشه ده
او دوه مارشه ځینه لري او لیفټ سهولیت لري دلته چې دوه لیفټونه دي. همداسې د مرکز ګرمۍ سیسټمونه پکې دي او د انټرنیټ د تلویزیون د انټرنیټ سیسټمونه ټول په دې کې چې ده. ډېر ښه انجینر صاحب. نور پوښتنې به دوستانو د انجینر صاحب سره په نورو منازلو کې مطرح کړم. لاړ به شو یو بعضې اپارتمانونه او اتاقونه په دې کې به اشپزخانې وي، په دې کې به تشنابونه، غسلخانې، دا ټول مسایل سره رانغاړو. انجینر صاحب مهرباني وکړئ. ماشاءالله دې دوستانو مکمل شوی دی بلانک په ساده اصطلاح باید ووایم داخل کې البته هغه د لیفټ سیستم او تاسو چې دي انجینر صاحب دغه ځای به تاسو په جنګل شروع کړو. دروازه به څه پرېږدي؟ المارۍ ښکاري. بله اوضاع خو یې د غار اپارتمان لپاره موږ په دهلیز کې جوړوي المارۍ جوړولې ده. تاسو ګورئ چې دا د دې اپارتمان عمومي دروازه ده او دا دهلیز ده. نو په دې طرف کې المارۍ ده او دې طرف کې اشپزخانه ده. نو اشپزخانه د دوستان راځئ راسره یو ځل مطلب وکړئ. اشپزخانه ماشاءالله متفاوته ده، شارک متفاوته دي، بلاکونه متفاوته دي. ډېری بلاکونه اپارتمانونه په دې شکل باندې دي. ښه انجینر صاحب مهربانه شئ فکر کومه پخلنځی دی. بله هو دا اشپزخانه یا پخلنځی ده چې په دې کې تاسو ګورئ میزونه، المارۍ، همداسې بالکن لري او په دې هغه کې تاسو ګورئ چې د مرکز ګرمۍ په اشپزخانه کې شته ده د یخچال ځایونه. د دې لپاره یا د هغه لپاره هم موږ هماغه څه چې ضرورت وي او څه یې څه کړي دي. نو انشاءالله زموږ دغه پروژه به ټولې همدغه رقم تنظیمېږي او انشاءالله. انجینر صاحب د پروژې د ټول پلان راته وویلې څو کاله به وخت نیسي؟ مخکې به ځو دوستانو انجینر صاحب سره به ملاقات کوو. نو دا پروژه انشاءالله د دغه اته میاشتو کې یا د دې کال تر پایه پورې به انشاءالله د دې پروژې لپاره موږ تصمیم نیولی د دې پراختیا، انشاءات، علمي پراختیا، ریاست د دې دغه کارونه چې دي انشاءالله په دې کال تر اخره پورې انشاءالله بشپړېږي. یعنې د 1403 کاله د بشپړېدو پورې به دا پروژه هم بشپړېږي. نو یو اپارتمان چې دا څلور اطاقه دی چې دا یو لوی اطاق هم ده چې موږ سالون دی پکې سالون ده چې په دې کې تاسو ګورئ هماغه کارونه ټول تکمیل دي. مرکز ګرمۍ او پارکۍ ده او د انټرنېټ او ټول څه درسته دی انجینر صاحب. انجینر صاحب دا به شو اول خواته نور شامل هم دوستانو ته ورکړئ. دی بیا بل دهلیز ده چې په دغه دهلیز کې موږ دوه تشنابه لرو چې کوچنی سایز او یو چې دا بل سایز ده. تاسو کولی شئ دوستانو تشنابونه یې فوق‌العاده سټنډرډ دي، چون اوس د برق سیستم لا فعاله شوی نه دی. کوشش به کوو چې د برق سیستم به فعاله شي او د دویم نمبر لپاره نظر سالون د دې مساحت کم دی او تاروخ ده. نو دلته ټوله کارونه شوي دي. انجینر صاحب څو منزله دی هر بلاک او په هر بلاک کې تاسو یو څلور کورونه پکې لرئ، درې کورونه نو څو منزله برابرېږي؟ نو داسې ده چې دغه یو بلاک 15 منزله ده یا دویمه فلور ده او د دې اول منزل یعنې تحقاق ده هغې لپاره جوړېږي دي. باقي 14 منزله چې دي د عایشې اپارتمانونه دي. په یو منزل کې موږ 4 اپارتمانونه لرو او په یو بلاک کې 6 اپارتمانونه دي. ډېر ښه، 50 اپارتمانونه دي. انجینر صاحب تمویلونکي د پروژې څوک دي؟ دا د ملي پراختیا شرکت دی، د دې ساختماني چارې او د دې ښار ټول کار داسې خدمت کوي. ملي پراختیا دا دولتي شرکت دی که شخصي دی؟ دا یو خصوصي نیمه دولتي شرکت دی. خصوصي نیمه دولتي شرکت دی. تاسې چې د دې پروژې مسؤل یاست، نور داسې پروژې په اړه بله هو موږ اخیرا همدغسې تقریبا زموږ شرکتونه لرو چې سمندرګي او پروګرامونه مسلي پروژې لرو. نو انشاءالله داسې تصمیم لرو چې په هېواد کې دا شرکتونه انجینر صاحب تاسو د دوه لیکټرو خبره وکړه چې دوه هر اپارتمان ولې یو کفایت نه کوي؟ چونکې
کې دلته خو د نظر خلکو حجم ته په نظر کې تعریفونه نیول شوي دي. موږ مثلاً کې زمین لرو خو داسې 14 منزله دي، نو یو یې په مطلب نظري ده او یو لس نفري. د برق کوم بدلون خو نه دی ورکړی سولري سیستم د لیک لپاره د لیک لپاره شته، انشاءالله لیکونه به په سټنډرډ وي او په سټنډرډ مطابق انشاءالله. یعنې د برق د نه موجودوي په وخت کې کولی شي سولر لیک استفاده وکړي. انجینر صاحب وایي د لاره په شهر کې چې اپارتمانونه دي څومره په دې کې په مستقیم ډول او غیر مستقیم ډول متوسط سره ولرو چې تقریبا له 900 تر 900 کار انجینر صاحب وایي دلته خو په سختو ساز کې د مختلفو ډولونو استفاده کېږي. سیخ استفاده کېږي، ریل استفاده کېږي، جغل استفاده کېږي. دا کوم اجناس چې موجودات لري په ځانګړي شکل اوسپنه یا سیخ وطني مواد په دې کوم ماتیریال یا کوم مواد چې دلته استفاده شوي دي په کښې د وړې وکړه د سیخ زموږ د وطني سیخ د هېواد په دې ټولو بلاکونو د هېواد سیخ چې تولیدېږي همدې استفاده شوي. همداسې کش او خښت او دا مواد چې اته سوه تعداد یا اوه سوه تعداد د پرسونل په برخه ده صحي خدمات په برخه کې شي. بله دې لپاره موږ خپله ځان ته یو اولي هغه چې دی یو سیفټي انجینر لرو چې د ټولو کارو ته کارګران وو او د هغو هغه سیفټي او صحي هغه دوستانو لږ به بیکګراونډ ته تغیر ورکړو، بلو طرف ته به لاړ شو. انجینر صاحب نور خوبونه اتاق ده چې دا هم د نورو اتاقونو سره د مساحت توفیر ده چې د مساحت نظر سالون ته او نظر اول اتاق او دویم او دریم اتاق د دې هغه مساحت ده. ډېر ښه انجینر صاحب، د اپارتمانو کې تاسو ویل چې په تعداد 56 کوره دي په هر اپارتمان کې. د دې لپاره مو ځانګړي پارکینګونه په نظر کې نیولي که په مجموع کې یو پارکینګ لري؟ نه، دی خو د هر بلاک لپاره یو جدا پارکینګ په نظر کې نیول شوی ده او حتی داسې یو عمومي پارکینګ هم موږ په نظر کې نیولی ده چې تاسو یې فعلا کېدای شي چې ویې ګورئ دغه ماشیني چې کار کوي زموږ په ساحه کې نو د میدان یوې طرف ته چې دا پارکینګ هم یو عمومي پارکینګ ده او د بلاکونو دپاره هر بلاک لپاره جدا جدا اپارتمان لري. د ساتیرۍ یا د تفریح لپاره مو کومه خاصه سیمه په نظر کې نیولې په دې اشاره کې؟ بله شته ده نو د بلاکونو یعنې په دې وسطي نقطه کې زموږ هلته یو ساحه سبز لرو چې هماغه د ټول د شارک لپاره خیر 14 منزله 15 پوړه دا خو کافي اندازه جګوالی دی. د زلزلې لپاره مو پکې کوم تدابیر په نظر کې نیولي؟ نو د انجینرۍ د نورمونو او د نړیوالو سټنډرونو په مطابق باندې دغه بلاکونه یا د ښارګوټی جوړیږي نو انشاءالله د زلزلې او د کوم خطرات چې دي هغه ټول په نظر کې نیول شي. مسجد، مدرسه، مکتب مو په نظر کې نیولي؟ مسجد هم لرو په دې ښارګوټي کې او ورسره په څنګ کې کودکستان هم لرو ورسره. بله موضوع د چې تاسو مې یاده کړو مرکز ګرمۍ سیسټم چې دا زموږ د دې لپاره یو جدا یو میکانیکل روم چې ورته وایي موږ یو جدا ورته اتاق جوړ کړی ده چې دغه 10 بلاکونو ته د هماغه ځای نه کنټرولېږي او هماغه ځای نه ټولې بلاکونو ته مرکز ګرمۍ سیسټم. ډېر ښه انجینر صاحب، پخوا به شارکونه جوړېدل خو تفاهمنامه به البته د کاغذ په مخ پاتې کېدله. کومې ځانګړتیاوې په دې ښارګوټي کې موجودې دي؟ منظور مې د کانالیزیشن د سیستم نه دی. په دې کې خو زمونږ د کانالیزیشن سیستم هم لرو او د هغې دپاره موږ یو ډیوټس لرو چې تصفیه خانه ورته وایي. کله چې دغه اشپزخانو او د تشنابونو کومې اوبه چې دي راځي دلته یو تصفیه خانې ته راځي یا ډیوټس ته هلته خپل هغه پروسس لري. کله چې د دې پروسس ټول مکمل سي تکمیل سي نو هغې نه وروسته هغه اوبه مخکې داسې وي چې بیرون ته بتللې یعنې هغې نه به استفاده نه کېدله. دا کله چې فلټر سي تصفیه سي هغې نه وروسته هغه اوبه د هغې لپاره موږ هلته واټر پمپ په نظر کې نیولي چې هغه واټر پمپ هغه اوبه بېرته شوټ کوي هغه ساحې چې سب ساحې دي او کوم ځای کې چې موږ ونې لرو نو هغو لپاره د اوبو استفاده کېږي. ډېر ښه انجینر صاحب، د تمویل برخې ته که راشو د دې پروژې تمویلونکي څوک دي او
په کومو اشخاصو په کومو افرادو دا پلورل کېږي یا په د کرایي یا د ګروي په شکل باندې خلکو ته ورکول کېږي؟ په دې هکله که راته معلومات وشي. دغه ښارګوټی خو د ملي پراختیا ریاست یې مخې ته دی، ساختماني چارې مخې ته وړي او دا خو په کرا او ګروي خو نه ورکول کېږي، دا په کښتونو دي. د دې لپاره یو 2 کلن او 15 کلن کښت ده. 2 کلن د عامو خلکو لپاره ده، هر سړی کولی شي چې دوی 2 کلن کښت خپل د پخې اپارتمان واخلي، او 15 کلن کښت یې ده بیا د دولتي کارمندانو لپاره ده چې هغه دولتي کارمند کولی شي د 15 کلو لپاره اپارتمان واخلي. قیمتونه به نسبت د نورو شارکونو نه یو څه نه څه نازل وي که نه لوړ وي؟ نو نظر نورو شارکونو نه چې د دې موقعیت دی که تاسو وګورئ، د دې کوم موقعیت چې دی ډېر تفاوت لري، ځکه چې دا یو ډېر ښه یو اساس نقطه ده، ښه موقعیت ده، او قیمتونه یې چې دي نظر که موږ تاسو وګورئ د کابل نورو شارکونو ته نه دې قیمت مناسب ده، او بل خوبي دا ده چې په کښت باندې ورکول کېږي. درسته ده. نو د فی متر مربع چې ده زموږ د دې قیمت چې د اول منزل او د 14 منزل چې د دې فی متر مربع موږ په 360 روپۍ ډالر ورکوو. درسته ده انجینر صاحب. اقتصاد په باره کې ډېر وغږېدو، را به شو د ښکلا برخې ته، د کابل ښار ته یې کومه ښکلا ورکړه؟ نو تاسو یې ګورئ چې دغه 15 منزله بلاکونه د کابل او بیا خصوصا د دې قصبې چې د 15مې ناحیې مرکز کېږي یو ځانګړې ښکلا ده. نو تاسو خپل هم په تصویرونو کې وګورئ چې یو ډېره زیبا او ډېره ښکلا یې ورکړې ده قصبې ته. قدرمن شي انجینر صاحب، ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. تاسو نه هم ډېره مننه، او چې راغلی زموږ دا پروژه او دا شارک نږدې نه وکړه، تاسو نه ډېره مننه. قدرمن شي، خوشحاله اوسئ. دوستانو د دې پروژې نور ښکلي کلیپونه منظرې هم در باندې ګورم، ارزومند یم چې راسره احساس ته ستومانه یم. خوږو دوستانو، خوږو مینوالو، ښکلی ځانګړی شهرک، خلکو ته د کار زمینه، ښایسته او ښکلې منظرې او ښکلې ابو هوا د کابل شمال لوري ته. باور وکئ چې ډېره زړه خوښوونکې، ډېره زړه ته خوښۍ ورکوونکې سیمه او ساحه ده. ارزومند یم چې ټول هیوادوال مې یوه ورځې دغسې د ښکلو کورونو خاوندان شي. انټرنیټ سیستم سهولت پکې موجود، مرکز ګرمي، ښکلې خوږې اوبه او کانالیزیشن سیستم، یعنې د ژوند کم سهولتونه چې په یو سټنډرډ کې دا ټول په دې کې موجود دي. راځئ دوستانو، تاسې را سره راشئ، ښکلې منظرې او کلیپونه به در باندې د دې شارک او د چار اطرافو د کابل ولی جان وګوري. که مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، در سره ضرور لایک، کومنټ، شیر او سبسکرایب کړئ. تر یو بل دغسې ښکلې او ځانګړې ګزارش چې زه صاحب الله صافی ستاسې په ښکلې او درانه حضور کې حاضرېږم. تاسې په لویه بخښونکي خدای سپارم. هر چیرې چې یاست تل خوشحاله آباد سوکاله ژوند ولرئ، د هېواد د ترقۍ، آبادۍ او سوکالۍ په هیله. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.